بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، نن ویډیو خاص دا کسانو لپاره کوم چې په یو کې پاتې کیږي، دوبه شارجه او ابوظبي عالین کې یا اجمن کې پاتې کیږي. نو په دې ویډیو کې تاسو سره شیر کوم چې په موبایل باندې آنلاین باندې کوم دی فاین څنګه چک کوي. که چېرې ستاسو آی ډي کارت باندې څه فاین وي، یا ستاسو ګاډي لیسنس باندې څه فاین وي، یا ستاسو زړه کې څه شک وي چې یاره زما آی ډي کارت په سایه زما ګاډي لیسنس باندې څه فاین شته یا نشته، نو تاسو د ډیپینګ سنټر ته تلو هیڅ ضرورت نشته. هغه تاسو په دې خپل موبایل باندې هم چې کوم دی آنلاین چک کولی شي. پدې ویډیو کې تاسو سره مکمل تفصیل سره شیر کوم او کوم ویب سټ شي تاسو پای باندې پوهوم. دا دې ویډیو کتو نه پس په ان شاء الله تاسو خپل فاین چې کوم دی تاسو په خپل موبایل باندې کتلی شي. نو زه د موبایل سکرین طرف ته او شروع کوم تاسو چې په موبایل باندې موږ خپل فاین څنګه چک کوو. دا یې مخکې چې تاسو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن چې کوم دی هغه باندې کلیک وکړئ چې تاسو زما د هر یو ویډیو د ټول نامه کې ملاوي. ان شاء الله دې ویډیو نه پس پزته تاسو سره د ویزې باره کې کوم دی تفصیل ډیټیل شیر کوم چې د ویزې پس څه فاین وي دا غي ډیټیل ورته شیر کوم. یا تاسو ویزا چې کوم تاسو خپل ویزا چې کور واړی چې زما ویزا راوته ده نه راوته، زما ویزې لپاره اپلای شوی ده نه شوی، دا ټول مکمل ډیټیل ان شاء الله تاسو سره په بل ویډیو کې شیر کوم. په دې ویډیو کې زه تاسو سره صرف شیر کوم چې د خپل لګاړي لیسنس یا د آی ډی کارت د آی ډی کارت فاین چې کوم دی بس څنګه چک کوم. نو زه د موبایل تر سکرین طرف ته او شروع کوم په دې ویډیو کې. دوستانو زه د موبایل سکرین تر غلې مدلې کې تاسو چې کوم دی پہلا ګوګل کروم کولو کې چې کولو کې دې چې تاسو ولي کې اے ڈی پولیس صحیح دا چې ولي کې تاسو سره بدغه شانتي پیج کولو شي. په پہلا نمبر چې کوم دی ابوظبي پولیس جی ایچ کیو ای سرویس لیکلې ده، زه تک دایره ته هم دا یو چې کوم دی په دې باندې کلیک وکړئ. په دې چې کلیک وکړئ تاسو سره بدغه شانت پیج کولو شي. په دې کې دلته درې آپشن دي، دا تاسو کتلی شئ. دي چې پهلنی نمبر چې کوم دی آی ډی کارت باندې فاین وي هغه تاسو کتلی شئ. دویم نمبر چې کوم دی د ګاډي دی، د ګاډي نمبر پلیټ وس چې فاین وي هغه تاسو چک کولی شئ. په دې باندې هغې نه ښکته وګورئ انکوایري بای ډرایونګ لایسنس، نو هغې نه ښکته چې کوم دی ډرایونګ لایسنس باندې پسه چې کوم فاین وي یا ستاسو زړه کې څه شک وي او تاسو خپل فاین چې کوئ نو دیږي دغې باندې کلیک وکړئ. نو زه آی ډی کارت باندې تاسو ته فاین چې کول غواړم، نو تاسو به آی ډی کارت باندې کلیک وکړئ. نو دې کې تاسو ته آپشن راغله آی ډی کارت آی ډی ایمریټس آی ډی سوري ایمریټس آی ډی. نو په دې کې چې دا کومه خانه ده دې کې، نو په دې کې به تاسو خپل آی ډی کارت نمبر ورکړئ. نو تاسو سره زه لکې چک کوم خپل آی ډی کارت نمبر ورکوم. نو تاسو کدی شریزه کې ما دا آی ډی کارت نمبر چې کوم دی ورکو هغه نه پز دل کې خکته دا لیکل شوی دی، دا لیکل په دې خانه کې تاسو ولي کې دا کوم خانه چې کوم دی دی کې خوا کې وسره ده. نو په دې کې زه دا لیکل کوم 1HYNY1 تاسو به دغه شان دا لیکل وکړئ او دې خوا خکته وسره لیکلی سبمیټ. په دې سبمیټ باندې به کلیک وکړئ. په دې سبمیټ چې کلیک وکړئ نو هغې نه پس په دې کې تاسو سره پوره ډیټیل شو شي. دې کې تاسو کتلی شئ زما آی ډی کارت په صحیح فاین نشته دی، نو فاین اکارډنګ ټو د کنډیشن یوز ټو د انکوایري پروسیس. نو که چېرې ستاسو آی ډی کارت په صحیح فاین وي هغه به دې کې لیکلی وي درته مکمل ډیټیل سره دې کې، اور دې کې به لیکلی نو چې څومره فاین وي هغه به درته لیکلی وي، کم ټایم کې تاسو ته فاین ملو شوی هغه به لیکلی وي، او چې کم څه فاین وي چې ماسک پاین فاین تاسو ته ملو شوی یا روډ کراس کول فاین تاسو ته ملو شوی نو هغه به دې کې تاسو سره ډیټیل لیکلی وي، مکمل ډیټ به لیکلی وي او ټایم به هم لیکلی وي چې په دې ټایم باندې تاسو دا فاین اخیستی دی. نو دوستانو کو ویډیو به ویډیو مو خوښه شوی نو ویډیو لایک او سره شیر کې چې نور ملګرو ته هم د دې باره کې معلومات وشي، او زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کې ځکه چې زه روزانه دغه شانتي معلوماتي ویډیو په خپل یوټیوب چینل باندې شیر کوم. نو تاسو ته ان شاء الله ډیر معلومات نه حاصلېږي. ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به زه د ویزې د فاین خبره کوم چې ویزې باندې یو فاین څنګه چک کوو، یا ویزه چې راوځي یا ویزه مو کله به راوځي د دې مکمل ډیټیل سره به زه ویډیو جوړوم او تاسو سره په یوټیوب چینل کې شیر کوم. دا تر هغې پورې درنه اجازه غواړم. د الله په امان.